یو بل حدیث ابو هريره رضی الله عنه فرمای، دا حدیث هم امام ترمذی رحمه الله ذکر کړی په خپل سننو کې، فرمای وی سئل رسول الله صلی الله علیه وسلم، د الله د رسول علیه الصلاة والسلام نه تپوس وشو صحابه کرامو کې دا کمالو چې داسې بهترین تپوسونه به کول، داسې پوښتنې به کولې، ځکه هغوی سره غم و، هغوی سره احساس و د خپل ځان په باره کې، د دې امت په باره کې چې څنګه به مونږ د قیامت په ورځ کامیاب شو. نو تپوس ترې وشو، عن اکثر ما یدخل الناس الجنه، د هغه عمل باره کې چې د هغې په وجه باندې ډیر انسانان جنت ته داخلیږي. دا ډیر مهم سوال دی. د الله رسول علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل چې تقوى الله عز وجل وحسن الخلق. ډیر انسانان چې جنت ته داخلیږي د هغې وجه دا ده چې د الله تقوا، د الله نه ویره، چې انسان د الله سبحانه وتعالی د اوامرو لحاظ کوي او د الله د نواهیو نه ځان ساتي، د الله د دین غم او احساس ورسره، نو دا جنت ته ډیر انسانان په دیزي او بل په ښو اخلاقو باندې. بل یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، نبوي حکم دی دا، ان اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم اخلاقا. د الله رسول فرمای چې په تاسو کې کامل مؤمن هغه دی، او دا ډیر لوی بشارت دی، لوی زیری دی چې د الله رسول یو انسان ته کامل مؤمن ووایي. وایي دا هغه مؤمن دی، هغه بنده دی د الله، احسنهم اخلاقا، چې د هغه اخلاق ښایسته وي. او بیا فرمایي وخیارکم خیارکم لنسائهم، او په تاسو کې غوره هغه دی، غوره انسان، غوره مؤمن، غوره بنده چې هغه د خپل کور والا سره ښیي. وجه دا ده چې دا کور والا اکثر کمزوري، او بل دا ده چې د کور والا تربیت ته ډیر محتاج وي، نو د هغوی سره ښه اخلاق، د هغوی تربیت، د هغوی خدمت، دا د الله رسول فرمایلی دي چې دا غوره انسان دی. بل آخري حدیث چې امام مسلم رحمه الله راوړی دی، عائشه رضی الله عنها فرمای وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما د الله رسول علیه الصلاة والسلام نه واورېدل چې هغه فرمایل ان المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. یو مؤمن د ښو اخلاقو په وجه باندې هغه کولی شي چې د هغه عابد اجر رالاندې کی کم چې د ورځې روجې نیسي، او هغه عابد چې د ورځې روجې او د شپې د الله سبحانه وتعالی په تعلق کې په قیام ولاړي. دا هسې که سړی سوچو کې عملي دا ډېر ګران عبادت دی چې د شپې سړی قیام کوي او د ورځې روجې نیسي. خو یو بل مؤمن د ښو اخلاقو په وجه باندې کولی شي چې دا اجر رالاندې کی. نو دا حدیث دا پیغام موږ ته راکوي، دا درس راکوي چې حسن الخلق سبب الازدیاد فی الاجر، ښه اخلاق چې دي دا د دې سبب ګرځي چې د انسان اجر ورباندې زیاتیږي. هغه عمل چې تا به نه کړی، الله سبحانه وتعالی به ستا په اعمالو د حسناتو کې ولي کې. آخره کې یو مختصر غوندې وضاحت هغه دا کومه چې دا ښه اخلاق څه ته وایي. موږ چې دا ټکي اورو نو زموږ ذهن ته دا راځي چې یاره سړی ډېر لږ وخاندي او چا سره نرمي وکړي، د چا خدمت کوي، احسان کوي، نو دا ښه اخلاق لري. دا ښه خبره ده چې په شرعي حدودو کې دننه سړی وخاندي او یو د چا تعاون وکړي، احسان ورسره وکړي، دا ښه اخلاق دي. خو دا کامل مفهوم نه دی د ښو اخلاقو، ځکه د ښو اخلاقو مفهوم هغه دا دی کوم چې علما کرامو لیکلی دی، هغه دا دی چې ښه اخلاق څه ته وایي، المروءة والدین، چې په یو انسان کې سړیتوب وي، سړیتوب، او بې ځایه کارونه نه کوي، د فحاشي وغیره نه ځان ساتي، سړیتوب پکې، او بل د دې سره سره پکې دیني. نو چې یو بنده کې سړیتوب وي او په هغه کې دیني کامل، نو دا د ښو اخلاقو والا دی. نو دا داسې یوه جامع جمله ده چې دین په سړی کې، نو هغه د الله سبحانه وتعالی حقوق هم ادا کوي، د الله عبادت هم کوي، د الله سره شرک نه کوي، د الله د دین لحاظ هم کوي، د الله د دین دفاع هم کوي، او د هغې سره سره څومره چې کولی شي د الله د مخلوق سره احسان کوي، نو د هغې به ډیر تفصیل دی، د خپل والدینو سره احسان کوي، د هغوی خدمت کوي،
او دا غینه واخل د خپل ملګرو د گاونډینو د عام بندگانو خدمت کی. امام ابن قیم رحمه الله فرمای چې انسان په دو خبرو باندې کمال ترسی یو دا چې عبادت الخالق و خدمت المخلوق. د الله سبحانه و تعالی عبادت په اخلاص په توحید په مینا او په احساس باندې د الله عبادت او د الله د مخلوق خدمت. نو الله سبحانه و تعالی دی وکي چې دا کوم احادیث مونږ بیان کړو چې په دې باندې مونږ ته د عمل کولو توفیق راکړي.